مدینه منورې ته سائل راغې وورې رونو دا بله خبره درته کوم حسن ابن علي دا چې دا چا موبایل کې ډېر هوښیار سړی و د ویل چې مولوي صاحب دا خزانه خلقو ته بیان کا هوښیار سړی و ښه مشوره راکړه زما یم زړه داسې کو چې دنیا اړو څه شی دی نه څه چې ټول د جانان په مینه کې قربانول پکار دي هیڅ شی نه دی الله دې موږ او تاسې مدینې منورې ته بوځي حسن ابن علي قبر ته چې کلم تللی زه کوم کنم زما د فقیر سلام د مرګ نه بعد هم وررسوئ حسن ابن علي رضی الله تعالی عنهما ته سائل خلق راولېږلو یو سړی راغلی مدینې منورې ته د خدای په نوم باندې غواړم خو ښه څیز غواړم هر چا نه هم نه غواړم هلکه خلقو مشوره ورکړه چا خو پېژندو نه وی لاړ شه حسن ابن علي رضی الله تعالی عنهما ته ډېر لوی سخي انسان دی لوی سخي دی حسن ابن علي رضی الله تعالی عنهما ناست دی سړی راغی دروازه یې وټکوله دروازه یې وټکوله په منډه ورته راغی سلام یې ورته وکړو غاړې ترې نه تاوه کړه ډېر ښکلي ستړي مشي ورسره وکړو نو یو بل یې سره وپېژندل چې وپېژندل ورته وایي چې اے د علي شیر خدا اے د سرداری کونین د زړه ټوکړي زه یو حاجت پوره کولو ته راغلی ما خلقو تا ته راولېږلم و د خدای بنده ما سره به څه معامله کوې ورته وایي خزانه کې چې زما څومره پیسې دي په هغې دې کار کېږي که نه ورته وی پیسې پرېږده ستا یو مزیدار استی دا ماته د خدای په رضا راکه حسن ابن علي رضی الله تعالی عنهما مبارک میں اس ورته راوویستلو مینۍ کې پیسې پرتې دي ورته وی اے حسن ابن علي اس ماته راکه بس ته واپس لاړ شه ورته وی نه بازار باندې دي بوځما اے د خدای بندا یو به درته توره والما یو به تسخره والما ما سره اضافه پیسې پرتې دي یا به د جهاد موقع راشي انا بس ته به ځان سره دا پیسې موالې دا سامان به موالې علي رضی الله عنه بازار کې روان دی هر سړی داسې ګوري هلکه دا خو پلان کې د پلان کې زوی دی او د علي شیر خدا سره ورانوا لیکن ننی جلب د اس حسن ابن علي نیولې دی خلق ورته رالل حسن ابن علي ته داسې پوګه باندې لاس ږدي ورته وایي دا ته نه پېژنې وایي والله العظیم ډېرې ښه پېژنم ورته وایي د دې خو ستا د پلار سره ورانوه ته د هغه خدمت کې استې ورته نیولی دی ورته وایي ما ته پلار په آخري خبرو کې یوه دا خبره کړې وه ای بچوړیه هر چا سره د بدو د پاسه نیکی کوا نو ما دا کار دې د پاره کړی چې ما نه قبر کې پلار خوشحاله شي د بدو سره مقابل کې نیکی کوا نن هر سړی دا لګی دی وایي که دې سپېره راکړه د سوک انتظار مې کوا نو که زه سني د محبت اهل بیتو دعوه کوم دروغ دی که روافظ کوي دروغ وایي حسن ابن علي هغه چا سره تعاون او امداد وکړلو چې د چا د علي شیر خدا سره ورانوه دا حسن ابن علي ابا هريره رضی الله عنه فرمایي ابا هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي یو ځلې زه راغلم حسن ابن علي رضی الله تعالی عنه لګیو روټۍ خوړله ډېره اوچه روټۍ وه کلکه وه دی خوا څنګ کې د اوبو لوښی پروت و حسن ابن علي په هغې اوبو کې به روټۍ لمدوله لږ ټیم بعد به یې راواغستله خولې ته به یې راوړه اواز به وکړو الحمدلله زه په منډه رالم کور نه مې لوښی راواغستلو او حسن ابن علي ته مې وړلو اے حسن ابن علي دا والا دې کې روټۍ وخوره ما پکې سرید روټۍ ما ته کړې ده دې نه روټۍ وخوره وایي چې کله ما روټۍ کېښودله راته وایي اے ابا هريره ته خو شاګرد جناب محمد رسول الله
یاد ساته موږ ته زموږ مور دا درس راکړی دی چې 3 ورځې نه هره تېره کوې خو د چا فقیر مال مه خورئ. و ابا هریره دا روټۍ د مسجد نبوي ته یوسه، هلته به ورباندې نور فقیران راکینې. یا ابا هریره زما خو نن لومبۍ ورځ نه ده، الحمدلله 3 ورځې دا روټۍ نه میلاوېدله، نن خو دا روټۍ میلو ده. خو که ماته 11 ورځې میلو نشي زه ورباندې صبر کولی شم، خو د بل فقیر مال نه خورم، د بل فقیر مال نه خورم. د اهل بیتو سره مینه هغه دغه ده چې سړی په خپل ځان لاندې دباو کی، ځان باندې زور وکي، نفس کنټرول کی، نو بیا دا ایمان دی. دا که به هر څوک دا دعوه کوي دعوه به صحیح وي. نن زمونږ د مسلمانانو حال څه دی؟ په ایمان یې ووایي زمونږ دعا نه قبلیږي. وجه دا ده منظم د مانځه په رقم نه دی، زکات مو د زکات په شکل نه دی، صدقه مو د صدقې په شکل نه ده، د یو بل سره ملاوېدل مو د ملاوېدلو په طریقه نه دي. قسم دی چې چا سره لاس ملاوو سوچ مو دا وي چې دنه موږ له څه فایده میلاو شي. دا مو کله زړه کې درد نه دی راغلی چې ما نه دله فایده میلاو شي. زه هم د بل د کور وران شي خو چې زما بچي آباد شي. نرونو حسن ابن علي ما مخکې جوان د عبدالله ابن عمر خبره کړې و، یاد شي که نه چې اسونه یې خرڅ کړل، لومبۍ قیمت باندې چې کوم اخیستي و هغه پیسې راوړې، نورې بیت المال ته وقف کړې. حسن ابن علي غلام تا چیلے ورکوی، دا چیلے بوز او بازار کې خرڅه کا. غلام راغې چې راغې ورته وی چیلے خو مې خرڅه کړه، وی ښه دې وکړه خو تا خو 2 ورځې تېرې کړې. وی او جي 2 ورځې مې تېرې کړې خو چیلے ډېره کمزورې شوې وه په لاره باندې. نو بیا دې څه وکړل؟ نو بیا هلته یو باغ او مالک د باغ مالي راته وویل چې په دې باغ کې دا چیلې لږه وسره وه چې لږه را تازه شي، دا خو بلکل ختمه ده. ورته وی تا په ورځ ولې نه رسوله چې کور کې ګیا خوړلې وه؟ ویل داسې چل دی چې په ورځ باندې مال خپل ضرورت پیدا شو نو ما ونه کړی شو، ایساره شو رانه. نو خیر دی چې هغې باغ مالک مالي ما ته اجازه کړې وه. ورته ویلې زر دا چلی واپس بوځه او د باغ مالی ته وسپاره د خدای په رضا باندې چې دا ستا د دې باغ، ته خو د باغ مالی څوکیدارې، دا باغ چې د چا دی دا چیلۍ ما هغوی ته ور وبخله. دا د ایمان. موږ څنګه چل کوو؟ شپې ورباندې پردې ګیاګانې وخورو، سارې میلې ته بوځو، او چې جومات ته راشو پیسې تر دې رابډ وخورو. په مانځه کله دا سر راوړ او کله دا سر راوړ. قسم په خدای والله بالله چې ستا معاملات صحیح نشي، مولانا صاحب تا تم ویم، تبلیغی امیر صاحب تا تم ویم، پیر صاحب تا تم ویم، مجاهد صاحب تا تم ویم، قسم په خدای چې د ماچسو ډبي کې ستا معاملات صحیح نه کنه، په خدای قسم دې کدا مونږ دې الله قبول کی، دا نه قبلېږي. چل ول دی سي چل ول دی چل ول دا چل ول قصه زما یو دوست دلته راغلی ما ته کړې وه، دا ډېره ښکلې خبره ده. چل ول دی اوس هر سړی صاحب لوی بزرګ د زمانې دی، هر سړی چې کېنې ورسره مفتی دی پیر صاحب دی. ما یو چا ملګري تپوس وکړو مانه ویل مولوي صاحب مال چې وایي کاروبار دپاره چې وظیفه راته وښایه چې خدای پاک مې کاروبار روان کړي. نو چې ما څوک شونډې خوځولې زما نه دېخوا بل حضرت صاحب تشریف فرماو، هغه ورته وویل چې دا وظیفه دومره وکړه او دا به دومره ځلې وي. هغه آیات یې ورته ویل، هغه یې ورته غلط ویلو. اړو ما ته صبر مونږ کړو. ما ویل خدایا امام غزالی رحمت الله علیه د دې زمانې نه امان غوښته وي، خدای ما ته نظر زر پناه کې داسې زمانې نه چې مفتی ناست دی، عالم ناست دی، سړی فتوا ورکوي، عالم به ناست دی. د خدای بنده امام محمد رحمت الله علیه وی وکاله په یو کلي کې خطیب هم خو ما بیان نه دی کړی. چاته تپوس کو نو ته څرنګه خطیب وي چې بیان دی نه دی کړی؟ ویل تاسې چلو چې په کلي کې زما د استاد زوی اوسېدلو او هغه ما سره هم سبق و، نو ما له بېادبي ښکاره کېدله، نو ما به خطبه د هغه نه ولیکله او بیا به مې بل یو معلم هغه ته مې چې دا خطبه د حضرت نه نقل که او خلقو ته بیان که. وکاله 14 جلد کتاب لیکلی. قسم په خدای هغه امام محمد. نن ورونو یاد ساتئ معاملات خراب دي، د بل په مال باندې مال سوربو، میلې ته بوزو.
منګو تاسې که په چېرته په صحیح معنو کې مسلمانان جوړ شو د دې مسلمانانو فقر به ختم شي، د دې مسلمانانو ضرورت به الله پوره کړي. حسن ابن علي رضی الله تعالی عنهما کوفه کې یو زنانه ورته ماشوم راولېږلو، ورته وی یا حسن ابن علي زما یو درخواست دی، هغه دا زما د لور بیماری ده، ډېر زیات تکلیف دی ورته او د هغې دوه واړه یتیمان بچي پاتې دي. یا حسن ابن علي نه غواړم چې خلقو ته په عام محضر کې سوال وکم، د دې دپاره څه انتظام وکړه. حسن ابن علي 12 اوښان واغستل د خدای په رضا باندې. هغه اوښان چې په هغې کې شپږې اوښانې لنګې وې او شپږې سموده بعد به هغې چې کوم دی بچی راوړلو. چا ورته وویل ای حسن ابن علي د دې 12 اوښانو نه یوه اوښه کور ته راوله، ستا په کور کې د مال دپاره د پیو ضرورت دی. هغې ورته ویلې زما د بچو انتظام دی الله د غیبونه وکړي. دا دی نو الله رب العزت ستاسو او زمونږه د حسن ابن علي کردار نصیبه وګرځوي. د حسن ابن علي رضی الله تعالی عنه ما وفات دا په مدینه منوره کې وشو. اخو نور واقعه نه بیانوم. یو کم 50 کالو ابا هريره رضی الله عنه فرمایي دې خبره ته خود متوجه شي، وای منګه جنت البقیع تراغلو. کوم ځای تراغلو؟ او چې کله وفات کېدو بس دا خبره کوم نو دې ته 100 ځلې زهر ورکړی شو. یو کرته نه حسن ابن علي رضی الله تعالی عنهما ته 100 ځلې زهر ورکړی شو. اخیری ځل باندې چې کله وفات کېدو بېتابه شو. حسین ابن علي راغی او دا سر مبارک ورته د دې څنګلې نه څنګلې لاندې کړه، داسې راوچتې کړو، د مور او د پلار زوی دی. ورته وی ای ګرانه ورورا ستا دننه کلمو کې دومره تاو جوړ دی و ګرانه ورورا چا درته زهر درکړي تا ته معلومه ده، که زنانه وي ماته وښایه که سړی وي ماته وښایه. ورته وی ای ورورا که زه تا ته وښیمه اسې نه زه بیماری حالات مې دی دماغو باندې بوج راغلی، غلط سړی به مې درته ښودلی یا به مې غلطه زنانه ښودلي. ای ورورا زما معامله د خدای سره ده و زما ګرانه ورورا زما نه باچا سره کینه مه ساته، خو زما یو درخواست دی چې کله وفات شو مه ایسارومې ما، ځکه ما ته بېګا د دوه کونو سردار خوب ته راغی راته وایي بچیا زر زر کوه راځه ما مه ایساروه او زر زر مې بوځه. او ما ته وفرمایل چې ای بچوړیا کوم ځای دې خوښ دی؟ ما ورته وفرمایل که ستا حکم وي زه د مور سره آرام کومه. ما ته ویل جنت البقیع کې به دلته په انتظار ولاړې و زما ګرانه ورورا رخصتومې. حسین ابن علي وایي ورور مې اسمان ته ګوته اوچته کړه، خلقو ته وایي ای خلقه وورئ زه د علي شیر خدا زوی ما په ژوند کې ما ته یاد نشي چې ما به نیک عمل کړی. الله اکبر. ما ته یاد نشي چې ما به نیک عمل کړی وي، خو ای خلق تاسې ګواه اوسئ چې د الله یو وعده ده. الله رب العالمین بار بار موږ ته وایي والعافین عن الناس. الله وی عفو کوي خلق لرا او خدای پاک وی زما عفو کوونکی خلق خوښ دي. نو د الله عفو کوونکی خلق خوښ دي ما د پاره وی لاسونه برکې یا الله ما په خپل فضل او کرم باندې معاف کا. بیا وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. مخی تو کړو انا لله و انا الیه راجعون. ابا هريره فرمایي د حسن ابن علي غسل مونږ کړی دی، خو مونږ د حسن ابن علي بدن باندې نظر لګېدلی نه دی. زمونږ نه وړاندې سپینه کپړه به لګې وه، هغه به ور باندې پرته وه، اوبه به د کپړې نه لاندې تللې، چا به ور باندې لاس مګلو. حسین ابن علي مونږ ته وفرمایل ما قسم په خدای د خپل ورور بدن لیدلی نه دی. مونږ ته تپوس وکړو ای حسینا تا ولې د ورور بدن نه دی لیدلی؟ ورته وی والله العظیم ما یې د زنانو نه تپوس کړی دی د حسین ورور
هغه حسن ابن علي چې چا د نبی علیہ السلام غي کی تربیت حاصل کړي هغه فرمایي زما ضرور د زنانو بیان دی چې منګم د خپل خاوند بدن لیدلې نه دی الله پټ سره انتظام وکړو ابا هريره فرمایي جنازه لاړه جنت البقیع کې ابا هريره وی کچا د ګندړو ستنه برن را غورځولې وي نو زما دا یقین دی چې دا به ډېر ټیم ځمکې ته رسېدلی نه وی ځکه خلق داسې ولاړو ستنه به لاندې ځمکې ته د رسېدو ګنجایش نه و په زرګونو خلق د حسن ابن علي جنازې ته راغلل و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین